السلام علیکم. ستاسو خور پښتنه ټي وي سره ستاسو په خدمت کې حاضره ده د یو نوي ټاپک سره. نو نن ټاپک مونږ وروړی دی د خفیه کیمرو په باره کې. زما وروڼو خویندو تاسو ته پته ده چې د خفیه کیمرې نه خلک ډیر زیات پریشانه دي، خو د پښتنو خو پرې ډیر ښایسته ښایسته کورونه وران شو. نو د دې فتنې نه د دې مصیبت نه ځان خلاصولو دپاره به تاسو څه ناڅه کوئ، نو هله به دې نه خلاصېږئ. څه احتیاط به کوئ، څه دا مطلب چې اوس واده ښادي ده په پښتنو کې، پښتانه ترې زیات متاثره کېږي ځکه چې پښتانه خو خپل زنانه زیات په پرده کې ساتي، نو په دې وجه دې کیمرو زیات تکلیف هغوی ته ورسولو. زما وروڼو خویندو تاسو دې نه ځان ساتلو دپاره احتیاط وکئ چې څنګه په واده ښادۍ کې سړي څه داسې مقرر کړي، یعنې چې کوم سړي دی داسې مشران یا د خپل کور نه کشران څه داسې تنان مقرر کړي چې کوم ځای کې دیګونه پخیږي، خوراک تیاریږي، هلته یې ودرئ چې په دې هر څه نظر ساتئ چې دې ټایم کې دشمن یا داسې شر کس کې نه ساتلو والا انسان د خوراک کې څه وانه اچوي یا څه ونه کړي. نو داسې احتیاط د زنانو زموږ خویندو ته هم پکار دی چې کله دې کې څه واده ښادي وي او یا داسې څه فنکشن وي، نو زموږ دا خویندې دي د هغه کور د زنانو نه 15 جینکۍ یا 15 ښځې داسې مقرر کړي چې هغوی ته دې ووایي چې کومې د بهر نه زنانه نن زموږ د ښادۍ له را روانې دي، نو تاسو په دې واده کې نور کارونه مه کوئ، صرف پایي نظر ساتئ چې هغې کې کمې زنانه موبایل روباسي یا د هغې ماشومان موبایل روباسي، ای سره چې کوم بچي راغلي نو د هغې موبایل روباسي او ستاسو په هغه ښادۍ کې ویډیو جوړئ، نو تاسو دوی ته دا کار په حواله کوئ چې تاسو به هغې منع کوئ چې معافي غواړو، خفه کیږئ په دې ما، خو دلته کې د ویډیو کول اجازت نشته چونکې څومره میلمانه راغلي دي، دا دې ټولو عزت چې دی دا زموږ په ذمه دی، نو په دې رانه مه خفه کیږئ، خپل په دې مه خفه کیږئ، خپل واده ښه ښکلی انجوی کوئ، خو د ویډیو اجازت نشته دی. نو که تاسو داسې احتیاط وکړئ، لږ کوشش وکړئ، نو انشاءالله د زیات مصیبتونه چې کم په خلکو راغه، کم کورونه ترېنه وران شو، طلاقونه پکې وشو، مطلب ډېر پښتنو خپل د کور زنانه نقصان کړي، تکلیف کړي دي په دې وجه چې د هغې ویډیوز وایرل شوي دي، پکې هغې ګډېږي، مستي کوي، چونکې د هغې خو د ورور واده دی، د خور واده دی، تره ماما واده دی، نو هغې څه خبرو چې داسې به کېږي، خو دا هغې خپله چرېم نه ده، داسې نه کوي چې دا ویډیو کړي او ځان له یې وایرل کړي او په ځانونو کورونه وران کړي. دا اکثر زموږ ښادو کې چې کومې میلمنې راشي نو په هغې کې داسې څوک ویډیو کړي، نو څوک هغې کې داسې وي چې تاسو سره نالګي وي او ستاسو ښادۍ کې ویډیو کړي او هغه بیا هغې نه بعد وایرل کړي، خو څه داسې هم وي چې هغې صرف هسې شوقیه یا کور کې نورو خلکو ته هغه د ښادۍ منظر ښولو دپاره ویډیو کړي، خو چونکې هغې د هغې د حفاظت کول هغې ته پته ني، بس موبایل ورویستو ویډیو شو، خو سبا دا موبایل خراب شي بیا هغې یې جوړولو له واسطه یې چاله ورکړي چې دا راله ټیک کړئ، نو هغه انسان چې چاله یې ورکړی هغې ترېنه هغه ویډیو واخلي او یو له یې ورکړي بل له یې ورکړي او په دې کې هغه وایرل شي. نو د راتلونکو مسلو نه ځان ساتلو لپاره ښه دا ده چې تاسو دا احتیاط وکړئ. دویم خبر دا دی چې هغه به زه خپلو خویندو ته کوم چې د خفیه کیمرې نه بچ کېدو دپاره چې کوم واشرومونه عوامي وي یعنې لاره کې جوړ شوي وي د ایمرجنسي دپاره، هغې کې چې کوم لیډیز واشروم وي، لیډیز باتروم جوړ شوي، نو اکثر په لاره کې څه ایمرجنسي شي بیا زموږ خویندې هغې ته ځي، نو زما خویندو کوشش وکئ، نن سبا ډېر ښایسته ماسک راوتي دي چې هغه مخ ته واچوئ، نو یې سره یو خو ګرد او غبار نه انسان بچي، دویم دا چې مخ ورسره پټي، نو هغه ځان سره پرس کې ساتئ، هغې نه بغیر د کور نه مه وځئ، نو هغه یو ښه پرده هم راولي د مخه. نو که تاسو داسې یا هاسپټل کې یا داسې هر ځای کې کلینیک کې نو تاسو چې کله دا هغه ځای واشروم یوز کوئ، څه ایمرجنسي شی یوز کوئ او یوز کول ضروري، نو بیا تاسو
خپل مخ ته ماسک اچوئ. دویم دا چې کیمره که څوک تاسو ته خفیه لګئ نو هغه نن سبا لایټونه دي لکه بلب وي په هغې کې دننه کیمره وي چې کله تاسو لایټ آن کړئ نو کیمره هم آن شي چې لایټ آف شي هم آف شي. زه دا نه وایم چې هغه واشروم چا جوړ کړی دی یا د چا د انسان سهولت دپاره جوړ کړی هغې پکې داخلي بلکې دا خو عوامي نه دا لارې دې ته هر انسان داسې شر فساد والا راننوتی شي او هغه پکې لایټ بدلولی شي. نو په لایټونو کې هم دا راوتي دي. تاسو نن سبا چې مارکیټونو ته ورشئ په مارکیټونو کې ډیر زیات بې انتها لایټونه په هر دیوال په هر چت لګي دي نو هغه تاسو وایي چې دا رڼا دپاره دومره ډیر بلب لګولی دی چې دې سره بار څه ښه لګي. د هغه لایټونو کې هغه بلبونو کې دننه دغه وي د کیمرې لګېدلې وي هغه چې ټول آن شي نو کیمرې ټولې آن شي نو په دې وجه هر دکاندار بد نه دی هر ځای بد نه دی مطلب هر انسان بد نه دی خو داسې هم شته چې بد پکې شته نو تاسو ته به څنګه پته لګي چې زه کوم ځای ته راغلی یم هغه صحیح دی که غلط دی هغه بد والا دی. نو ښه دا ده چې خپل حفاظت وکړئ. دغسې چې کوم دکان ته ننوځئ نو مخ ته هغه ماسک اچوئ هغې سره ستاسو پرده ښه ښکلې راځي تاسو خپل کار وکړئ خپل سودا والئ. دویم دا زموږ خویندې چې کله ریډیمیډ کپړې اخلي او هغې دپاره کم بوتیک ته کم بازار کې کم مارکیټ کې کم دکان کم شاپ ته ننوځي نو هغې هلته کې اکثر یا پیزار یا کپړې خاص کر چې کله دی ریډیمیډ کپړې اخلي نو هغې دپاره هلته کې ورته وویلی شي چې تاسو داسې کار وکړئ چې مونږ سره خپل ډریسنګ روم دی هغې ته لاړ شي او هلته کې کپړې چینج کړي چې کوم زموږ ساده خویندې دي هغه په دې باندې خبره باندې دوکه شي او دې ته وګوري چې سبا به زما کور والا یا زما زوی یا زما رور دومره تکلیف کوي بیا به دا روړي یا بیا به دا چینج کوي نو خو دا ده چې زه دلته په ځان باندې چک کم بیایي یو سمه نو د دې نه هغه تکلیف ډیر ښه دی. نو د تکلیف نه ځان بچ کولو دپاره چې بیا به رسته راځم او څه او دکاندار هم ورته ووایي چې موږ ته څه مسله نشته خو څه به بار بار دا واپس کوي او بدلی به تاسو ته پکې تکلیف وي نو دلته کې په ځان چک کوي. هغه خور چې په اسکو سترګو هغه ځای ته راغلی وي او په خوشحالۍ سره ځان له ډریس والي خو چې کله هغه ځای ته ننوځي ته دا پته ني چې هغه ډریسنګ روم کې چې کومه کیمره ده په کم بلب لګېدی دی په هغې کې کیمره ده چې کومه شیشه لګېدې ده د هغې په شا باندې کیمره ده د دې پورې چې د بجلۍ په بورډ باندې کم پیچ تو شوي هغې کې هم کیمره ده نو دې خبرو نه زموږ ډېره خویندې نی خبر او د هغې ویډیوز جوړ شي نو چې کله هغې هغه ځای ته ننوځي خو ډېر زیات په اسکو سترګو په خوشحالۍ سره راغلي خو چې کله هغه بوتیک هغه دکان دوی بهر وځي او واپس ځي نو بیا په هغه خوشحالۍ نه راوځي. ضرور خبره ده چې زموږ د خویندو ویډیوز چا له لاس له ورشي نو هغه خو به بیا داسې خوشحاله واپس نه پرېږدي. ضرور خبره ده چې د هغې په ترو به یې له ډېر تکلیف ورکوي. نو زما خویندو د دې هر څه نه ځان بچ کولو دپاره تاسو د خپل دماغ نه کار واخلئ خپل عقل استعمال کوئ او د دې ټولو مسلو او د دې ټولو مصیبتونو نه خپل ځان وساتئ. زما خویندو دا ډیر ضروري خبرې وي په دې باندې ډیر واقعیت راغی ډیر خلک نقصان شو نو ما وی چې زه به زه خپلو خویندو وروڼو سره ضرور شیر کوم د خپلو ښادو د خپلو ودونو حفاظت وکړئ او چې کوم انسان غلط کار کوي نو هغه ته یاره نشته ځکه یې کوي که نه نو هغه خو داسې نشي ویلی چې هو نه به کوم دا کار غلط دی ته پته چې غلط دی خو یې کوي. دویم دا چې زه دا هم نه ویم چې هر یو بوتیک یا هر یو دکان هر یو مارکیټ هر ځای کې خلک داسې بد دي او داسې به کوي خو مطلب زاړو تاسو داسې وایي چې 100% کې 40% 30% داسې غلطي نو که هغه غلطي نو تاسو ته خو پته نه لګي چې زه د غلط انسان ځای ته راغلی یم که د صحیح انسان نو خپله حیا پرده خیال په خپله وساتئ او د را روانو هغه مصیبتونو نه او د غټو حادثو نه ځانونه وساتئ. زما وروڼو خویندو ستاسو خور پښتنه همدې سره تاسو نه به وغواړي اجازت او الله دې زموږ د ټولو او زموږ د ټولو خویندو وروڼو حیا عزت پرده وساتي. د همیشه پرنګ
زه نن هم پروګرام په دې دعا سره ختموم چې یا الله زمونږه پښتانه رونه خويندې او زمونږ مسلمانان رونه خويندې چې د دنیا په هر ګوټ کې وي په هر ځای کې وي په هر ملک کې وي سره زمونږ حفاظت وکړي او په خپل امان کې وساتي او د شرپسندو د غیر مذهبو د شر او فساد نه محفوظ وساتي سره زمونږه او یا الله ته په ټول مسلمانانو رحم او کرم او فضل وکړي د الله په امان